د فیسبوک کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ که موږ ته میلاو شي نو د هغې پیسې په ایزي پیسه باندې راوځي. ځینې کسان دا خبره کوي چې د هغې لپاره کم بینک اکاونټ چې دی دا جوړ کړو یا په کم بینک کې چې دی ځان له اکاونټ چې دی دا کولاو کړو چې موږ د هغې روپۍ چې دی هغه په بینک کې حاصل کړو. دغه شان د اکثر ځینې کسان د یوټیوب چینل هم راکړی، دغه شان د ټیک ټاک اکاونټ هم جوړ کړی. هغه وایي چې د هغې لپاره موږ ځان له د بینک اکاونټ جوړ کړو یا دا خبره کوي چې په ایزي پیسه باندې دغه روپۍ راتلی شي که نه شي راتلی. نو په ایزي پیسه باندې په یوه طریقه باندې دغه روپۍ چې دي دا تاسو ته میلاویدی شي. یوه طریقه د هغې شته چې تاسو ته میلاویږي. ځینې کسان چې دی هغو ته میلاو شوي به ومي او هغه یې حاصلوي هم د ایزي پیسه په ترو باندې، هغه د ټیک ټاک نه اخلي او هغه کار د فیسبوک نه اخلي. ځکه فیسبوک چې دی د هغې مونټایزیشن په پاکستان کې نه دی کولو، دغه شان د ټیک ټاک مونټایزیشن چې دی هغه په پاکستان کې هم نه دی کولو. بل لا ټیک ټاک چې دی هغه په پښتو باندې روپۍ نه ورکوي، خو که بیا هم تاسو داسې دغه جوړوي ویډیوګانې جوړوي چې هغه په بهر ملکونو کې چلیږي او د هغې په ترو باندې تاسو ډالر وګټئ، نو بیا ځینې کسان د دغه ډالرو په رایستو باندې نه پوهېږي. پیپال اکاونټ چې دی هغه د هغو سره نه وي، نو د بل کس نه چې دی د دغې سرویس اخلي. دغه سرویس دا اخلي لکه بل کس ته ووایي وایي زما ډالر چې دي دا راوکاږه، نو هغه د 20% نه په پورته چې دی 25 سالي ځینې 30% علي، نو په دغې پرسنټو کې چې دی هغه والا هغه ډالر چې دي دا راوکاږي. نو دغه ډالر چې هغه تاله راوکاږي، نو هغه چې کله دغه ډالر راوکاږي نو هغه ستا ایزي پیسې ته چې دی بیا دغه روپۍ درلیږي. نو په دغه طریقه درته رایستی شي. دغه شان دی د فیسبوک دا چې دی مونټایزیشن هم په پاکستان کې نه دی کړی، نو اکثر ځینې کسانو د بل کس پی آوټ چې دی دا ور اچولی، نو چې هغه کله روپۍ راوکاږي نو هغه هم تاسو ته په ایزي پیسه باندې چې دی هغه روپۍ درلیږي. خو ډایرکټ چې دی ایزي پیسه او جیس کیش دا اکاونټونه چې دي دا ډایرکټ چې دی دا د دغه سره نه لګي، د فیسبوک سره هم نه لګي او د ټیک ټاک سره چې دی د دې سره هم نه لګي. بل لا که د دې دپاره تاسو د بینک اکاونټ جوړ کړئ، نو د بینک اکاونټ په هغه جوړوئ چې هغه ډالر چې دی هغه روپو ته راهړئ. لکه د بهر ملک نه پې روپۍ راځي، نو د بهر ملک نه چې کومې روپۍ راځي هغه تاسو ریالونه رالیږئ، کار سره رالیږئ، دا په ډالرو کې راځي. دغه ډالر چې دي دا پاکستان ته چې کله راځي نو دا بیا روپو ته ورهوړي. نو تاسو په دغه اکاونټ جوړوئ، چې دغه اکاونټ تاسو جوړ کړئ نو تاسو ته په د بهر ملک نه چې دی بیا روپۍ راځي. خو که تاسو هغه عام لوکل اکاونټ جوړ کړئ چې د هغې خپل لیمټ وي چې 15 لک روپۍ یا 10 لک روپۍ چې دا پکې ته ایښودی شوی د هغې نه سیوا نه شي ایښودلی، نو بیا په هغې باندې چې دی دغه روپۍ نه راځي. د دې لپاره به هغه اکاونټ لګي چې هغه ډالر چې دی دا چینج کولی شي. ډالر چینج کېده دا دی لکه ستا د فیسبوک ډالرې جوړې شوې نو هغه به روپو ته راوړي او ستا د بینک اکاونټ ته چې دی دا به راځي. دغه شانتې که هغه ریالونه د بهر ملک نه تاسو ته څوک رالیږي نو هغه به هم هغه ریالونه چې دي هغه به ډالرو کې راځي، د ډالرو نه بیا چې دی هغه روپو ته چې دی دا راوړي نو ستا د بینک اکاونټ ته چې دی دا راځي. نو دغه اکاونټ په جوړی. خو بل دا خبره چې په پاکستان کې حالن سات د دې دواړو مونټایزیشن چې دی دا نه دی کولی. پیپال چې دی هغه هم په پاکستان کې د هغې اکاونټ چې دی دا نه جوړېږي، دا به ته د بهر ملک نه جوړی. خو دلته کې په یوټیوب کې ځینې کسان چې دی هغه په دې باندې ویډیوګانې کوي چې په دې طریقه ته په پاکستان کې جوړولی شي. نو دا د بینک اکاونټ او په دې کې ستا ډالر وي، دا پته نه لګي چې ستا څومره ډالر وي. د ځینې کسانو 100 ډالر خو به یا 50 ډالر خو به، نو که دغه ډالر ستا خرابې شوې تا دغه اکاونټ ور واچولې پیپال ته او پیپال ستا نه بیا غواړي دلته کې ستا سره هر سره موجود نه وي، نو د دې د وجې نه بیا ستا دغه ډالر چې دا به خرابېږي. نو دغه قسمه ویډیوګان چې دا مه ګورئ. خو که ستاسو به بهر ملک کې څوک وي په هغه باندې صحیح پیپال جوړ کړئ او صحیح اکاونټ چې دی په هغه باندې جوړ کړئ، نو د هغې په ترو باندې تاسو روپۍ چې دی هغه په خپل بینک اکاونټ کې حاصلولی شئ. باقي د دې بله طریقه چې دا نشته. که تاسو ته څوک وایي چې په ایزي پیسه باندې د ایزي پیسه دغه طریقه مې درته وښوله. که څوک درته د پاکستاني د بینک اکاونټ، نو پاکستاني بینک اکاونټ چې دی حالن سات په فیسبوک کې یو ځای کېږي، خو د څه وخته پورې دا داسې یو ځای شي د دې نه مخکې هم دا یو ځای شو خو بیا هغه ختم شو، نو هغې باندې هم نه کېږي. دا به ته د بهر ملک نه ټول سره کوې او هلته کوې په هغه سړي کې چې په هغه باندې ستا اعتبار چې دی دی. یا به دغه شانتې یو کس ګوري چې هغه تاله دغه سروس چې دی دا درکوي 20% یا 25% یا 30% چې دی هغه به نه کټ کوي. لکه زموږ په شان دغه شانتې چې کوم کسان ارنینګ کوي نو د هغو سره به ته خبره کوې، هغه به ستا نه 20-25-30% چې دی دا به ستا نه کټ کوي. نو هلو به ستا ارنینګ چې دی هغه به ستا لاس له راځي. نو هغه ته بیا په ایزي پیسه غواړې او که په پاکستاني بینک کې ته غواړې نو په هغې دواړو باندې چې دی هغه تاله دغه ارنینګ چې دی هغه درکولی شي.